بیا هم خراب له خبرو نظر خبرونه دا ډاکټر ستاسو د اختلافاتو په دوام باندې خبره کوله کې د شدو مرګ نو د اختلافات خپل عوامل لري ولې د اختلافات وجود لري متاسفانه کوم بحران په افغانستان کې روان ده دغه بحران داخلي فاکتورونو عوامل ته موږ توجه وکړو دغه مافیا یې ډلې دغه ډلې په بهر کې جوړې شوې دي او هر ډلې د یو خارجي طرف نه چې هغوی د افغانستان په بحران کې دخیل دي په نیابت کې دلته جګړه کړې او اوس اوس هم قوا کې شامل دي د هغوی د حمایت چتر لاندې دا خو داخلي فکتور ده چې په دې باندې مخکې هم خبر وکړو خو دا خارجي فکتور په اړه کار کوي کله چې دغسې ګمارنې رامنځته کېږي او یا دغسې له دندې ګوښه کونې رامنځته کېږي فکر کوي چې په دې کې خارجي فکتور هم شته دی په دې خاطر چې ممکن یو ته وویل شي چې پلانې له دندې ګوښه کا او بلې مخالفت ته وهڅول شي دغه څه یو څه شک نشته ما خدای ته اشاره وکړل دا یو سامي شرکت ده چې هر سهم په یو خارجي طرف پورې ارتباط لري او دغه هر سهم د خارجي طرف د اهداف د تحقق لپاره په افغانستان کې اله ځای کوي د خارجي طرف کوم اهداف لري د افغانستان هغه جیوستراتیژیک او جیواکنیمیک اهمیت ته په کتلو سره دا چې په هر کال کې موږ د 40 یا 50 میلیارد ډالر کې هم تر مکعب وبو موږ محاسبه کوو په ارزښت موږ خپل وبو د لاس ورکو مخدره موادونه په وس کې په کال کې تقریبا 200 میلیارد ډالر خارجي طرفونه من جمله دغه مافیایي ډلې چې دوی سره په رابطه کې دي لاس ته راوړي او بالاخره زه دا ویلی سم چې زموږ معدنونه طبیعي زیرمې چې په هر کال کې موږ په لسګونو میلیارد ډالره په ارزښت باندې خپل معدنونه د لاسه ورکوو او دا معدنونه هم غیر قانوني توګه استخراجېږي پاکستان ته یا ایران ته قاچاق کېږي او خارجي طرفونه چې د ایران او پاکستان نه په حمایت کې درېدلې دي په طبیعي توګه هغوی هم په دې کې په شکل د اشکالو زینفه دي زه په کل کې ویلی سمه چې دغه مافیایي ډلې لیبې خونه خپله ګټې په نظر کې لري خپل د لیزې ګپ ډلې چې د ځمکو د غصب نه نیولی د معدنونو د غلا نه د مخدره موادو د قاچاق نه د عامه شتمني د لوټولو نه د ګاونډیانو سره په معامله کې دلته ناامني باید دوام وکړي بې ثباتي باید دوام وکړي څو هغه ته افغانستان هم د طبیعي زیرمو نه استفاده وکړي او هم د افغانستان د اوبو نه استفاده وکړلی شي او په عین حال کې خارجي طرفونه هم چې دوی اساسا په رقابت کې د یوې خوا کې متحده ایالات د دوی جهاني او منطقهي متحدین دي بل خوا کې روسیه ده چین ده د دوی جهاني او منطقهي متحدین دي افغانستان متاسفانه په دا موجود شرایط کې د شانګهای د ناتو د رقابت په ډګر بدل شوی ده او دغه ډلې چې موږ ګورو یا د شانګهای پورې رابطه لري من جمله د ایران سره او بل طرف کې متحده ایالات او پاکستان د هغه بریتانیا د سعودي عربستان دي یو دوی منطقه یو جهاني متحدین دي دا ډلې یوه هم مستقله ډله نه ده دا د افغانستان د خلکو د منځ نه ندي راوتلي چې په داخل کې جوړې شوي دا ډلې په بهر کې جوړې شوي دي او د بیگانگانو په چوپال کې په مزدوري کې د هغوی د اهدافو د تحقق لپاره کار کوي او د هغوی په ګټو کې خپل ګټې هم ویني په افغانستان کې په دولت کې باید اختلافات وجود ولري چې بې ثباتي دوام وکړي یو باثبات دولت باید وجود ولري یو باثبات حکومت باید وجود ولري اختلافات باید وجود ولري جنگ باید ادامه پیدا کړي بحران باید ادامه پیدا کړي چې دوی په غیر قانوني توګه هم د معدنونو نه هم د مخدره موادو د قاچاق نه او هم د ملي ثروتونو نه موږ اهداف ته ورسیږي اما خارجي طرفونه تامین کړي د دې اختلافاتو یو بل اړخ که چیرې وګورو دا خو درسته ده چې په حکومت کې دننه اختلافات دي د یو وزیر په لرې کولو باندې هم اختلاف وي د الکترونیکي تذکرو په ویش او نه ویش کې هم اختلاف حتی داسې ویل شوي دي حوزې د امر په لرې کولو نه لرې کولو کې هم اختلاف او د یو موین په لرې کولو کې هم دا مسله موجوده ده هغه لوړ تصامیم
چې هغه د سولې تصمیم دی مثلا تاسو ګوره اوس اوربند دی د سولې علي شورا وایي چې د سولې لپاره دغه لنډمهاله اوربند چې حکومت او طالبانو اعلان کړی دی د سولې د دایمي خبرو یا د مخامخ خبرو لپاره یوه زمینه سازي د دغه اوربند لارې کولی شي. نو که چیرې د حکومت د مشرانو ترمنځ په دومره وړو وړو مسایلو باندې اختلافات وي دغه لوړ تصمیم به څنګه نیول کېږي؟ یعنې دغه اختلافات په لوړو تصمیم باندې څه تاثیرات لري؟ خیر، موږ وینو د لوړ تصمیمو کې عمدتاً که موږ دوه څېرې دوه شخصیتونه په نظر کې ونیسو، یو خوا کې ښاغلی غني، بل خوا کې ښاغلی عبدالله عبدالله. ښاغلی عبدالله عبدالله دی اوربان استقبال وکړ، یعنی په د اوربان په اړه باندې د دوی ترمنځ کوم اختلاف وجود نه لري. شاید ځینې حلقې وي چې هغوی د اوربان د سره چا کېدلی شي د مذاکراتو دپاره یوه مقدمه واوسیږي، یعنی زمینه مسایل سي ولې په داسې شرایطو کې خو ممکنه نه وه چې له اوربان سره مخالفت وشي. اصلي مسله د سولې د تامین ده یا نور هم لوړ تصامیم دي. تاسو ګوره ټاکنې را روانې دي، اغه ملوړ لوړ د سامیم دی او لږه څه خروص به د ولسمشر ټاکنې را روان دي. کچېر اختلافات په دغه سي کوچنۍ مسایلو باندې وي دا غوي سر نه وښتر څه ډول ویني هدف مې کله سولې را شروع کې په ټاکنو باندې د سولې په اړه زه په صغر د وایم ته ان د افغانستان د خارجي طرفونو سره افغانستان په بحران کې دخیل دی، عمدتاً پاکستان او ایران د دوی منطقه او جهانی حامیان نه غواړي په افغانستان کې سولې تامین شي، ځکه په افغانستان کې د جنګ تداوم د بحران تداوم زموږ د طبیعي زیرمو دپاره له اوبو نه نیولې تر معدنونو دپاره او بالاخره مخدره موادو قاچاق نه دوی په هر کال کې په لسګونه میلیارده ډالر لاسته راوړي. دوی نه غواړي دا جګړه ختمه شي. داخلي طرفونه هم د ځینې حلقې ځینې ډلې د افغانستان جنګ په دوام کې خپلې ګټې ویني، ځکه دوی هم د مخدره موادو په قاچاق کې ښکېل دي، د افغانستان د معدنونو په غلا کې چپاول کې قاچاق کې ښکېل دي او بالاخره د افغانستان اوبه هم هغسې ګاونډیانو ته ځي. دوی د هغوی په چوپل کې دي، په شکل د اشکالو د هغوی په خدمت کې دي او دغه راز نور موارد هم دي چې زه ویلی سمه. په کل کې دا ډلې هم د جنګ په دوام کې خپلې ګټې ویني او دوی نه غواړي چې په افغانستان کې سول، امن او ثبات تامین شي. فکر نه کوم چې د همدغو ګټو لپاره به همدغه د ملي یووالي د حکومت سیاسي هوکړه لیک یوه وسیله وګرځي او بیا به هم دوی د سولې پر کوم یوه مسله سبوتاش کړی شي او یا د ټاکنو په څیر موضوعات به دوی له همدغې وسیلې څخه کار واخیستل شي او د همدغو اختلافاتو په دوام کې به دغه کارونه وشي. محتمل نه ده، زه کاملا دا وینم چې یو د ډلې د جنګ په دوام کې خپلې ګټې ویني او نه غواړي چې په افغانستان کې سوله تامین شي، ځکه کله چې په افغانستان کې سوله، امن او ثبات تامین شي دلته به قانون حاکم وي. دوی بیا ځمکه نسي غصبولی، دوی معدنونه نسي غلا کولی، دوی د مخدره موادو قاچاق نسي سرته رسولی او دوی غیر قانوني اعمال چې بالاخره د بیگانگانو په چوپل کې د بیگانه استخباراتو په چوپل کې دلته د وطن د ملي ګټو ملي مصالحو په ضد اقدامات لري، نورو په نیابت دلته سیاست کې یا په جګړه کې سهم لري، بیا دوی هغه اعمال سرته نسي رسولی. دا د قانون حاکم وي او په یو خلاص سیاسي فضا کې به خلک دا امکان پیدا کړي چې خپل جمهور رئیس وټاکي، خپل ځان دپاره ملي منتخب پارلمان ولري او بالاخره ملي منتخب حکومت ولري. یعنی هغه هلته بیا د قانون حاکمیت د دوی دپاره دغسې زمینه ته د غلا او د چپاول دپاره دوی ته زمینه مساعده ده، دا زمینه به وجود ونه لري. په طبیعي توګه دغه ډلې ګانګانو په چوپل کې دي، د هغوی د خانه جوړې سوې دي، د هغوی د خانه رهبري کېږي، د هغوی په نیابت دوی دلته سیاست کوي یا د هغوی په نیابت دوی دلته په واک کې دي. زه په کل کې ویلی سم چې دوی ابدا نه غواړي په افغانستان کې سوله، امن او ثبات تامین شي. اوس د افغانستان په ولس پورې تعلق لري، د افغانستان ولس پورې په دا معنا تعلق لري چې د افغانستان ولس نور دوی باید وپېژني. څوک چا ځمکه غصب کړې دي؟ څوک معدنونه غلا کوي؟ څوک د افغانستان د مخدره موادو په قاچاق کې ښکېل دي؟ کومه ډلې کومه ډلو عامه شتمنۍ لوټ کړې ده؟ عام ځینې خو پرېږده ده چې هغه ځوانده خو ځمکې غصب کړي، ځینې مړې هم ځمکې غصب کړي دي. زه نه غواړم نومونه واخلم، یعنې وسیله هم د ملي یووالي حکومت ته ده. وسیله په تعصب سره دغه اختلافات دي چې عملاً په حکومت کې وجود لري، دغه اختلافات دي چې د ډلو تر منځ وجود لري، ځکه هره ډله د یو خارجي طرف پورې ارتباط لري او هغه ډله د هم خارجي طرف د ګټو نه په افغانستان کې حمایت کوي، د خارجي طرف د اهدافو د تحقق دپاره په افغانستان کې هلې ځلې کوي او د هغوی سره په رابطه کې ده.
د غوی سره په رابطه کې دی وخت رسیدل او بل د ټاکنو موضوع باندې کړه تر هغه چې راتلونکي ټاکنې د پارلمان ټاکنې وي د اختلافات د دې ټاکنو اختلافات لپاره څومره وسیله موږ مشکل دا موږ مشکل دا د یو مورد کوم مخ کارس کړی دا تاسو د الکترونیکي تذکرو باندې تماس ونیو تذکرو د سټیکر په دې باندې ولکې دې باندې تماس ونیو اول خود افغانستان اساسی قانون دوام ماده که بل چلورم ماده که صراحت لري ده افغانستان ده جمهوری اسلامی دولت دین ده اسلام مقدس دین ده چلورم ماده ده احکام مطابق ده افغانستان هر طبیعت ده افغان کلمه اطلاق کی خاقلی عبدالله که قانون نبی لوسته اساسی قانون ته زباور لرم نیده لوسته او که لوسته ده ظلم پپو کهی ده بیگانگان پا خدمت که بلاخره دو تدمیلی اختلافات در لمن و علو در طریق دو خود اهداف در تحقق در پارکار که در جلا موجوده غیر دغنه در افغانستان اساسی قانون دوامه ماده و چلوره ماده موضوع حل کلده بلی هم دغنه موجود تذکره چه و سفیکر پاول که گیده من لپ جیب که دی او اخلت وخت په دې مسله باندې اختلاف شو په دغه ملي والی حکومت په کچا باندې د ټاکنو د کمشنرانو په ګمارنه باندې هم اختلاف بل اخر کله چې د ټاکنو نچره ورسیږي ټاکنو پیل شي او غلط کله نتایج راځي اغل ته بده دغه اختلافات متاسفانه ټول تلاشونه د دې لپاره دی چې د انتخاباتو کمیسیون کې دغه طرفونه خپل نفوذ ولري او د هغوی د طریقه خپل نفوذ په انتخاباتي پروسو که اعمال کي او په نتیجه کې د انتخاباتو نتایجو ته په خپله ګټه تغیر ورکړي تخار ولایت کې هغلته په حدود زر تذکرې لازره تذکرې لیږل کېږي چې خلکو ته باید توضیح شي دا کار خو به حاکمې ډلې کې وي کومې ډلې چې اوس په حکومت کې دي یعنې دغه دوه ټیمونه چې حکومت یې رامنځته کړی د وزیر په لرې کولو باندې اختلاف لري د حوزې د امیر په لرې کولو باندې اختلاف لري د مهمو خبره نه همدا ده چې اوس کله دغه دواړه ډلې انتخابات په خپله ګټه راڅرخي زمونږ مشکل دا ده تاسو ګورئ دی بخوانم دغه دلی پاکمیت کدی دبال خوانم بیازان تا پوزیسیون وایی بیا پیاو بگانه ملک اغل تزی جبهه تشکیلی او اختابی نور کول کیگه منگ خوب آنه آنه دا خبر دی ست ترسیگی چه دی منگ دولت دی داس یو چیره پا برابر که چه عمر پا هم جنس بازی که تیر سوایی د بل پالک توپ کتیر سوای ده او هغه دی ولایت خود مختاری اعلانه ای دولت دی برابر که اکسل عمل نه لري د افغانستان اساسی قانون اول دغه آینده انتخابات که دته باید د ګډون حق ورنه کړي چې دی د کاندید په حیث یا د رایې ورکوونکي په حیث باندې خپله رایه استعمال کړي متاسفانه فضا داسې راغلې ده په دا وطن کې چې دغه ډلې چې مو مخکې وویلی هر ډلې یو خارجي طرف پورې ارتباط لري او در خارجی طرف در اهداف در تحقق در پار کار کهی او در خارجی طرف اولت در افغانستان پا باران که دکیل دی متاسفان افغانستان در دوی در رقابت پا دگر بدل سوای او در این بطن پا دو تیمی بان تقسیمی او بی خواه که ناتو در متحده ایالات در رهبری لانده بل خواه که شانکهای در او در غوی متحدین دی زین متحدین چه لاتروس در شانکهای غلی توب نلری لکه در ایران دوی پا کل که افغانستان دخبل رقابت پا دگر بدل کرده ای وقت غالی پا افغانستان که تسلط تامین که منزنه ایشا کرده قفقاز پا منطقه که سایبریا که ده خلیج پا اطراف که آن ده افریقی تا شمال پوری دوی پا دو منده پیگه چه ده جهان ده مدنون و اقا ده مخصوصا در نایاب و نادر و مندالونه چه اقا زخایر فقط پا بولیوی و پا افغانستان که موجوده جهان پا نور نقاط که در محدود دی دی غواری چه بده منطقه که مسلط سی او دو دی پده منده پیگه چه اقا طرف چه بده منطقه مناطقه که چه ما نمونه واقستله بده منطقه که کلس دوی مسلط سی ده گریر گریم لویه لوبه که با دوی برنده بی که امریکا مسلط است ولی نو امریکا و بیا دغه نوی جهانی نظم چه غالی رامستکی دو دوی تا رهبری لانده رامستکی گی او ارچه با دوی پور تعلق لاری او که بل طرف موافق است امریکا مال تکی پا افغانستان که نو بیا دوی پا دا منطقه که مسلط ده خب متاسفانه ده منگ و لس دو دوی در رقابتون کار بیده اختلافاتو حکومتی مشران ترمنس به اختلافاتو بانده گیگو
اختلافاتو موضوع کې موږ څو مسایل یو مدلایل باندې مباحث وکړو او په نورو تصامیم باندې دغه په تاثیراتو باندې مباحث وکړو. اوس یو مسله چې عام ولستر متاثر کیږي د حکومتولي مسله ده، د داخلي اختلافات حکومتولي څومره کمزوري کړی ده. او بل مسله چې تاسو ولیدل چې پرون د اوبو انرژي وزیر دیارلس میلیونو ډالرو په ارزښت باندې تړونونه لاسلیک کړل په اوبو او برېښنا د اوبو انرژي وزارت کې، او دغه سي مسله سرنوشت به څه کیږي؟ یعنی د حکومتولي سرنوشت کم لوري ته روان ده. سوال دا و هغه طرف ته د اوبو د برېښنا د وزیر سره قرارداد امضا کوي، یوه کمپنۍ ده یا بل اخره یو طرف ده، هغوی د افغانستان په اساسي قانون باندې پوهېږي که نه؟ کله چې یو وزیر سبکدوش سه عزل سه، هغه صلاحیت د عقد قرارداد نه لري، او دوی دا قرارداد هم شاید احتمالا دغه چا سره عقد کړی وي، امضا کړی وي، چې د دوی ګټې تنګ یعنې دا خو یوه بېلګه ده، دا خو یوه بېلګه ده. تېره ورځ رامنځته شوه نوره په عموم کې حکومت ولي کومې خواته روانه ده؟ په عموم کې دغه اوله ورځ نه په تعصب سره چې متحده ایالاتو او بالاخره د دوی متحدینو چې د تروریزم ضد مبارزه تر شعار لاندې افغانستان ته راغلل، دوی ویل چې موږ به تروریزم په افغانستان کې محوه کوو، په منطقه کې به تروریزم محوه کوو، موږ به د افغانستان د اقتصاد په بیا جوړونه کې مرسته کوو، ښه حکومتداري به رامنځته کوو، ډیموکراسي به وي، همثال د دې نور سره او شنه شعارونه. ولې موږ ولیدله چې عملا تروریزم محوه نه شو، ښه حکومتداري رامنځته نه شوله؟ دوی پخپله دا وایي چې د افغانستان دولت یو د ډېر فاسد ترینو دولتونو چې د دنیا په سطح کې د دنیا په کچه وجود لري د افغانستان دولت ده. ما منظور مې دا ده چې زه په زغرده ویلی سم چې پخپله متحده ایالاتو دوی متحدینو نه دي غوښتي چې دلته یو باثباته قوي او نیرومند مرکزي دولت رامنځته شي، دلته د فساد نه پاک یو دولت وجود ولري. دوی هغه ډلې رامنځته کړلې چې د دوی په جوړولو کې پخپله متحده ایالاتو چې په اوس کې دغه ډلې نه ځینې روسیې طرف ته تللې دي، روسیې غېږې ته لوېدلې دي، خو په کل کې د دغه حکومت په جوړولو کې خو دوی اساسي نقش لري. کله چې د فساد سوال رامنځته کېږي، کله چې د اختلافاتو سوال رامنځته کېږي، د دغه اختلافاتو د دغه فساد اساس متحده ایالاتو د دوی منطقي او جهاني متحدین وي. او د دې اختلافاتو څخه حتی هغه د ادارو مراجعین هم د دغه اختلافاتو له زیانونو څخه خوندي نه دي چې دوی هر ورځ ادارو ته مراجعه کوي. د یو لاسلیک لپاره چې ښایي یو موین یا یو رئیس دغه لاسلیک صلاحیت ونه لري، یا یو موین په یوه ډله پورې تړلی وي، رئیس په بله ډله پورې تړلی وي. بله مهمه موضوع دا ده چې ګمارنې په ادارو کې تاسو ګورئ چې د وزیر صلاحیت بنی ګمارنه یا موین بنش کولای ګمارنې ترسره کړي. تاسو ګورئ چې په هیواد کې بیکاری کم حد ته رسیدلې. متاسفانه من دا ویلو چې په دغه روان کال کې په اول درې میاشتو کې، او که موږ مالي کال په نظر کې ونیسو، شپږو میاشتو کې ځینې وزارتونو د اته تر نهه فیصد نه ډېره خپله هغه انکشافي برخه کې بودجه نه ده تطبیق کړې. کله چې دا پروژې تطبیق نه شي، دا پخپله د بیکاري سبب کېږي. د پروژو تطبیق د خلکو لپاره د کار او اشتغال زمینه مساعدوي، او دلیل دا ده چې د یوې خونه دا اختلافات، د بل خونه دغه امنیتي حالت چې دوی پخپله دغه په ګډوډۍ کې زیات نقش لري. په افغانستان کې تر دوه زره نه زیات مسله ډلې وجود لري، او دغه مسله ډلې هم عمدتاً رابطه لري د همدغه مافیایي ډلو سره. په ټوله کې ویلی شو چې که په هیواد کې جګړه ده، که په هیواد کې یو اقتصادي ثبات نه لرو، تاسو ګوره په دې وروستیو کې د افغانۍ ارزښت تر کومه بریده کمزوری شو. او کله چې د افغانستان بانک له مسؤولینو سره خبرې کوي، هغوی اول دلیل دا وایي چې په حکومت کې دننه اختلافات یا سیاسي بې ثباتي د جبري دلیل هم همدغه ده، او نور ډیر مسایل چې په دې هیواد کې روان دي اصلي دلیل دا اختلافات دي. حرکت کمې خواته روان دی کاملا سپدې به اوري ما چې کچېر دا اختلافات دوام وکړي، او دغه مافیایي ډله د خدای نه ونه شرمېږي، او بیا هم د بیگانه په چوپړ کې، د بیگانه په خدمت کې، د بیگانه په جاسوسي او مزدوري کې د هغوی د اهدافو د تحقق لپاره او خپلو ګټو د تامین لپاره کار وکړي، زه مطمئن یم چې د افغانستان آینده به متاسفانه ډېره خراب آینده وي. د افغانستان ولس به بیا هم دلته وینې تویږي، جنګ و بحران به ادامه پیدا کوي، او آن د افغانستان موجودیت به تر سوال لاندې راځي. بله، او سرنوشت د بهرنیو ځواکونو یا هغه بهرنیان چې دلته موجود دي، د هغوی سرنوشت یا د دغه اختلافاتو په برخه کې چې کله موجود دي، هغوی هم د خیر په غونډه ورته ناست دي. هغوی د خیر په غونډه د دې لپاره ناست دي چې کله دلته جګړه دوام پیدا کوي، د دوی د حضور توجیه کېږي، د هغوی دپاره یوه بهانه پیدا کېږي.
ملتكم قيام يتقرر قرار دادة متحدة الله سر عقدك دغب مقدمة كأو دغب إيش بقى والموضوع كه كاملا صراحة يعني بقول بكل كبدا قرار داد كه مخصوصا بمقدمة كتأكيد كي صدق قرار داد بافغانستان كده سول آمن أو ثبات تأمين دبارة عقد كي او دشپگاه ماده ده احکام مطابقه دی مسئولیت لریز منگ قوتونه ده ناتو ده معیارونو ده نرمونه و ستندردونو بس هده کز منگ قوتونه تجهیز کی سده کار ندکره ده افغانستان دوی ده خارجی مداخلی او تجاوز ببرابر که باید مداخله و لری او منگ عمل انوینه بکنل که پا نورستان که پا ننگرار که ده غوزیت پا وسوس که پا افغانستان که روان ده جنگ تففرا که و ده ایران مداخله ده پاکستان مداخله خو متحده ایالات ده دوی ببرابر که هیچ راز اکسل عمل نلری یعنی متحده ایالات بخبله ده قرارداد نقص کرده او دلیل هم داده چه غوی غواری در جنگ و بحران پا افغانستان که ادامه پیدا که دو دوی رقیبان هم چه روسیه دا و دلتا چین دا و ایران دا نور ملکنه دی او غوی هم غواری در جگله پا افغانستان که بساتی او بالاخره در دقیق جگله سردمشت پا افغانستان که تینسی نغالی در بحران منزن ایشیات لارچی او غوی در امریکا پا هدف باند پیگز دو غوی هدف منزن ایشیات سایبریات رسیدل دی روسیه دولت لنگ دل دی در قفقاز منطقه تصرف ده و بالاخره در خلیج اطراف که تسلط ده در افریقی شمال که تسلط ده نوچکه او غوی هم در دوی سر پر رقابت که در افغانان در ابزار پتوگ استفاده که در زین دل تعمل پواکی دی او نم راز کل در قوم پنامه کل در زب پنامه کل در سم پنامه دلت اختلافات که خو یا روسی را وابط لری یا ایرانی را وابط لری در باس پا دی روسته برخه که پا حالا را بانده را و گرزو در باس پا جمع بانده که کل چه پا دی باس که چو ارخو نباس شول یا خپل در حکومت ارخ در چه پخپل منز که سیاسی بی صوباتی او اختلافاتی دوام تاسو ولی دلت چه تاسو پخپل ولی چه بحرنان چه دلت موجود دی در سیاسی بحران در اقتصادی بحران او در امنیتی بحران بسر که دوی قرار لری او حتی تاسو پروینا چه در بحران دوی لخوا تشویقی گی نو حالا را کرده وای چه وسط کول پکاردی متاسفانه متاسفانه پر دغه موقعیت که تو افغانستان وجود لری در افغانستان در بحران دی او دیر اساسی عامل در تداوم اصلی عامل زمنگ پا فرهنگی لحاظ شد پات والی ده زمنگ جهالت ده زمنگ نادانی ده منگ ده دین پنامه منگ ده مذهب پنامه منگ ده قوم پنامه منگ ده جب پنامه حضرت پیامبر صلی الله علیه و سلم هغه حرام کنه لیاقه وایس دا په ما پورې تعلق نه لري کوم چې دلته هغه ملي اختلافات یا قومي اختلافات یا مذهبي اختلافات لمن وکی حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم هغه د خپل امت جملې سین نه بولی منظور نه داده چې زمنګ فرهنګي قماندګي دې سبب کېږي چې هغه طالب چې بیگانه اجیر د مزدور د دغه په کنه په څلور څو آیا د مافیایي ډلې سامان دلته په واک کې دي او په شکل د اشکالو د 2000 نجات مسله ډلو په لرلو سره غواړي د بحران ادامه پیدا کړي زمنګ ولست دوی نه حمایت کوي کله موږ حکومت ته تمه نشو کولی بهرنیانو ته تمه نشو کولی نو اوس څه وشي زه په کل کې په حکومت کې زه ټول مفسد نه ګڼم ټول د مفسد وي دلته ډېر پاک بې علایشه خلک هم سته وطن دوسته خلک هم سته ولې متاسفانه هغه مسلط القې اگر تیال لحظه دولت تهدیدهی نظام تهدیدهی اگر دل پا بگانه و پر ارتباط لری اساسی خبر داده که منگ چیر غالو در دقیق وضعیت نووسو که خبر داده چه دغه اختلافات چه هر چوک در قوم پنامه در شب پنامه در سمت پنامه در محل پنامه در دین پنامه در مذهب پنامه در افغانان و ترمنز اختلافات دلمن وکی در افغانستان در خلق و دخمنان در افغانستان ولس باید بده پوسی در پول جاستان د بیگانگان جاستان دی و بیگانگان مزدوران دی حسین مسئولیت دولس بغاره دی منظور مدال تولس باید دو دی ده حمایت نلاس وقت دی دو زوانان و دو روشن فکران و عمدتا منورین و تحصیل کردگان و پانتونین و مکتبین و مسئولیت داده یعنی فکر کنید در اختلافات هم که دوام ارکول که گیچان حکومت ولی کمزوری کرده هم پا حیوات که در نامنی و لامل شویدی هم پا حیوات که در اقتصادی ودی مخیرده بکرده دا دولست ملاتر ترسرکی گی
متاسفانه دغه مسله ده کې یو چا دیو چا نه په حمایت کې دغه ټوپک په غاړه اخیسته ده او هغه ته په محلات کې پولیسوالۍ کې په ولایتونو کې مشکلات رامنځته کړي دي او هغه ته نه پرېږدي چې قانون حاکم سي دلته د انتخاباتو په جریان کې موږ ولیدو جمهوري ریاست په انتخابات کې او بالاخره د اخرنې خبرې چې تاسو د بلخ د والي په وخت کې واورېدلی تله خیرخانې نه م ی خواته نه سي راتللی د دې خبرې معنا څه ده دې خبرې معنا دا ده چې دغه مسله دوی دغه ډلې د مسله ډلو په لرلو سره خپل ځان تحمیل کړی د افغانستان د خلکو په سرنوشت باندې که چېرې د افغانستان ولس غواړي د دغه ډلو د تسلط نه د حاکمیت د ځان خلاص کړي زه اول په روشنفکرانو په تحصیل کندګانو په منورینو غږ کوم چې دوی د قوم د ژبې د محل د سم دین او مذهب په نامه خپل منځي اختلافات ختم کړي یو نوی سرتاسري ملي خوځښت باید رامنځته شي او هر روشنفکر د نږدې په کورنۍ پورې تعلق لري که ورور وسله اخیسته ده هغه باید مجبور کړي چې دا وسله په ځمکه باندې کېږدي او بالاخره ولس د اتحاد ته اتفاق ته وهڅوي او هغه زموږ د دیني احکامو سره او بلتاسو اشاره وکړه د همدغو ډلو او هغه څوک چې په حکومت کې حاکم دي او د ولس په مټ باندې سیاست هم کوي د ولس په مټ باندې دغه سیاسي اختلافات هم پر مخ وړي ولس باید له حمایت نه خلاص شي. زه د دیني عالم نه یم، یو مقتدي یم ولې غواړم د دین په رڼا کې یو درې مورد ته ډېر مختصر اشاره ولرم. دا د افغانستان د قضیې د حل لاره ده. بسم الله الرحمن الرحیم. خدای تعالی جل جلاله شانه فرمایي واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. لاس واچوي قرآن عظیم شان ته یا د خدای تعالی جل جلاله شانه زنجیر ته به اتفاق کېږئ. هر څوک چې زموږ ترمنځ اختلافات لمن وکړي په هر نوم چې هغه د دوی دښمن ده، دوی باید په خپله کې متحد شي. دوهمه خبره حدیث شریف ده. اغه فرمای حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم وای چې ظالم او مظلوم او مظلوم کله مو فی نار، ظالم او مظلوم دواړه د دوزخ په اور کې سوځي. ظالم د دې لپاره چې ظلم په ذات ظالم د دې لپاره چې ظلم کوي او مظلوم د دې لپاره چې ظلم په ذات نه راپورته کیږي نه جنگیږي. او بالاخره بیا خدای تعالی جل الله شانه او فرمای در حکم ده بسم الله الرحمن الرحیم ان الله لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسهم. خدای تعالی در قوم په حالت که تکید نه راولی چو دوی پخپله ونه غواړي. که ولس غواړي دغه مافیې ډلو د استبداد نه د ستم نه د ظلم نه چې د بیگانگانو په چوپل کې دی په خدمت کې دی بیگانگان مزدوران دی د دوی د تسلط نه د دوی د حاکمیت نه خلاص شي باید اول په خپله کې متحد شي. د دغه مافیایي ډلو په ضد باید راپورته شي او لوی سرتاسري ملي خوځښت باید رامنځته کړي. زه په دې باوري یم چې به خدای تعالی جل جلاله شانهو موږ سره مرسته وکړي چې دغه غم نه خلاص. ډېره مننه کوم مودان چې راغلی په موضوع مو سره بحث وکړه. ګران لیدونکو تاسو ډېره مننه چې تر دې دمه موضوع مو ملتیا کوله. تر بیا مو الله عمل شه.